السلام علیکم قدر مند اوریدن کو امید دارم چې تاسو به خر او جوړ نن موږ د خیر سره عمر نواز ما ازوی یا سر ګلونو ترغلی یو د ټیم کې موږ وګړ خلی کیو تاسو ته موږ یاغه ګلونو پروګرام شیو اسامه اسامه الله بچ کی ها یاسر خان دی الگ گلونه دی یاسر بس گلونه خیر سره لگے دی ډیر مهرباني ټول لگے دی بس گلونه رډی کی اول وو خلکو نور گلونه رڑلو چې ویلیکل شي او شادی مبارک او اوس چې کوم نه بس دو سیمپل روډي ځکه چې په کلی کې نن سبا ډیر ودونه دي پر اس کې کم سے کم درې ودونه خو وی وی نو آی ته به رسونه په ټایم باندې زونه دا ډیر لږ مشکل اون کې شي صدام فون لگے دے گلونه لگئی څنګه شي صحیح صحیح اور تو لگو گلو نہ کرا بس تے کو گلو نہ لگے دی او جگہ دے دا و سیٹ کی ڈیرا مہربانی عادل صحیح خیال کرے یہ بولتا ڈی جے آپ لگا ڈی جے میں خیر نستے سر پہ بورو چولو صدام تو چا خیال نہ دے بسو سے بول جانگو لگی دلو کل بیو بل لندائی عمر عمر کوری دو سے چل رہا ہے دو دو میں کور کور وہ میں کے لگی جی دو ٹول لگا سی لگیا دی سیلا مائی دو میں کور کے لگی جی دو ٹول لگا سی لگیا دی ٹول تنا بات لیا خلی ہاں چولو می بولونا بولونا یا وہ وقت ہی نہ لگے سمیا دا دور پرو پئی
دا نیم کسان جکم دی دا بس ڈیسنٹلی لگیا دی اکثر پا گلونو کی دا قصے آغا کیجی مستی مستی کیجی اسامہ دے ٹولو خو تا وقتی یاد کیجی مجھا ٹارگیٹ اسامہ دے اب اولو گا نا اوی توس ٹارگیٹ سکتی سر کولر تا تو بھی کور نہ کی ہاں گلو نہ خلیج دیر والا گوا کاو بے در بانی درو چاولی زان و تا ریڈی کا ویلے بنے در آچی اوکا کولر ہی موت کو شربات اوڑو کولر ہی تاوان تر اگلی دی کنا خو تا سی و تا ہوئی چی روش نوسو کو خیز اللہ زان رو رستا ہو رو اگه سرو بگی دو سلامو کو اسلام علیکو سنگی خی طبیعت مشه بسید خون موچی اوی اوبون زان ستا کرا کولڈ وار شروع دے لج من کی مخل تو سی دری نیم بجو پا ٹیم بانے رو لے مجھ تے دری بجی ہو دکڑی نا بس صحیح گور دے بس چی سم رہو شی پا واق بانے شوی زکا چی آل تا پسی نور کو آغا دی کنا نور گوی خال کو گلو نم دی چا ڈولے دے چا نکو دے نو اٹولو تر ساوانا بے لج مجھ کی شکر ہم مروانی عبدالرزاق زون نخط رو که کلاری جور کرده ده پا دو آقا ویلوڑ ده نوبل سکشتا ده نا طول آقای تو ده دیر کرده ده زون تا خیال کوانو از دقیقه ده موش سرا اوس مجیب ده و ابرار خونده و اخی سرا بود به دری خبریو کو که ای با کسا اخبال خبرش کمان آقا ده خیر دلش در خوب با که مستی که این ابرار خان کتاو تی مستی چانس نویر که ہاں نوخت تو سی دوڑے نوخت رلے ڈپٹی چا تو نا تو سی بہول ٹائم صحیح رگل یو بالکل او تو مو وے مو چ وقتی شروع کا زکہ جے بنور طرف تا تر اگا تر نی وی کنا پاتے نے لگی جی چاہتا لوڑ سی چاہتا لوڑ نہ سی ڈیر ڈیرا مہربانی چیف گیسٹ راور رسی دلو وسرا شم سم دے السلام علیکم اور مجیب دم دل تنوستے آئیو تو زون رسول ہے کوریج تھا دا خدا او بل نن سب او دون دم رزی او چوی دی فات نه لگی چی چا ته لور شو چا ته لور نشو ار سړی یی چی مشت زون را ورسا او مشت زون را ورسا چا ته ڈیرا مہربانی ڈیرا بس خیر سر مجا پہلی نے عہدہ چکم ہوئی اگر ڈیکوریشن نہ ہم کور کو اس مجھا یہ نبی میز ہوئی ادریس ڈیکوریشن ترغلی یا گئے اس گلو نے دی
او یغه پروگرام به سره تاسو ته شیو ایوب بګی د بدرې خبرې وکړي Like and subscribe, Adventure came today. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, dear Amir Boni. I'm going to say, I'm going to say, دا خدا خو موکا نه دیر کی چې وته ورشي به بل ولا باغ ټیم وی اټول غا خراب دی ډیر ویرونی وسیم دا پاتنه لګی چې نیکسټ ایئر کې به مو سره وی وګنا وسیم دا مو چې پاتنه لګی چې نیکسټ ایئر به مو سره وی وګنا الله دې په خیر خیرات زوره زو امين امين او 14 اگست به خیر سره په دوم دام منو ڈیرا مہربانی بڑا لگا دی گلو نہ لگئی اور تیار ہے کئی الگ ہوئے گلو نہ لجا گا دی ایکسپینسو دی پر خیال لگا کرے ہاں سنگی چل لے اور مجھ طرح دے ٹائم کے فضل عمر رولو فضل سبحان بابا کی خبر ہو کی آمین آمین پانچ بندی بولے دا چار بجے چھ بندی بولی ماں دا مکتی توڑے شکریہ دو کچھ دل ترو لے دو ویڈیو دیر تا کا نور بکی بھی ایزی جوڑ سی صحیح شو صحیح دعوت پمینس کے دقا لگا والے ہم نے اور بس دی طرف تلج من کے پرابلم ہو یہ گلونو باقی خو نور به خیر سر جلتی وشی بلونا اسیب دا سنگ چاله گلونا وسط اور سوال نبی کا اس بھی اور دے خیر سا گلا تا منظور بھی بدرے دے بعد گرے بھی ہو لگا بالکل جی حکومت انداز روان دی ډیر زبردستی دا خدا دا بار یو کی وی سوک کورونا گئی سوک ماسے گئی سوک نوست بھی او یہ کورونا ولا کام دی او یہ ماسے او کی نو سنو ولا زیوت کی صحیح ہے ڈیرہ مہربانی برگر امید والو پورو تا پیدا آستان علیکم و گوهم خبر دا قوام چه دا پزنو چی کنده اینجا پوره او چه دی پیو پوڑے السلام علیکم سنگ سے طبیعت مشد ہے زون مرور سوالو بالکل ہر طرف تے وقتی نہ وکے لگے ہوئی جی ہر طرف تا او ودونا ودونا دی او دا اندازان کی جی تا بوسی ہوئی جی تا بنس پاکور کے سالور پینزہ کڑونا پراتے بھی ہو کہتا ہے جو او نو بس سب ہوگے دا واموکا بھی بس چوٹیوں نو آگا بھی کنا سیزن بھی ډیر مهرباني مو کوم ټول مینوالو ته سلام ولا او بس ادریس یو د کرنجولیشن دا ابراهيم دا سي اي الله دې خیر سم بس تر بور امان تر بور نوسته
امانه تربور منډي ما وای امانه او زګه د ګلونو سامنے ملګی دلو او کسونه اورورو ډیر ورسېږي ماشاءالله او خدا دربور څنګه چاله او نور دا ګلونه لګولي ټیکاو ته ملو دا او دا څنګه خدمت ته چې په نوځ دی کې جنید خان څنګه چاله نن رس کې وو خاتم شیو کنا نو سو کوچاله کون کور شروع کی हाँ खालिद दा मुझे सौ कुछ दा खाल कौर शुरू की एक और कौन वाला काम दी हुए अगर वाला ज्योत भी क्या ना वासीम दा वासीम दम लगे थे ऑटो टक कोरे मने को टक गोल तक को तीन ही वीडी ना आ हा सब जी तो जी माले को तो मोटे जी माले को वो से वाला डब्बे यार वाला से लगवा दो वो से वाला से देने के को चलो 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 के मेंबर से भी खबर और सुहेला भले इस दरबार ने खाल को कंप्लेन करे कि दी शकील ता तोड़ पोड़ ढेर जोत करे दे भाई गरीब तो हुए कपड़ी में द्विद्रे कपड़ी में होता वसला वाले आसिफ दाद मैं इसके वो संगी उस देखो ₹50 बोंदे हां तीन जरा उला अपना आ सड़े अखपल वास मुताबिक बोंदे पहले मेले मोतई अल्लाह दे खैर होगी करी दटुल पी उजे वाली कसा वही वाला वही वाला आमिरा घर सब के टूल खाल गुबा का टूल खाल गुबा का करा असद दास खैर सर सिस्टम है खैर सर लेकिन दे ले असद दा तो दे पर मुझे हार सके वैसे दो चैनल तो सो दे अल्लाह दे बखैर खिरियात सो की देर जबरदस्त है मौली दल है पोश में नूर में देर हो का तलु ए तो से वाला माशाल्लाह देर जबरदस्त है सलाम कर दूंगा मैं से वीडियो सब्सक्राइब कर सकते हैं देखिए हजरत
سیستم لگه ده تول لکان به خدمتونو که لگه دی تو است با نور قصان مشیم خال کو تا شاہ جو ہاں چٹنی صحیح ہے جو چھا لگی صحیح اوپر ہاں تالے نے کیا لگوئے کور خراب نے کی امیت خان میں تو مجھے کو رڈیرا شکریہ دو کو چے تدم رکھ خدمت کے सब्सक्राइब करे बबे बोले किड्रो कहू हाँ सही शो